صفیه وردک په 2001 میلادي کال د جولای په 8 نیټه کابل ولایت کې سترګې پرانیستي. ښوونځی او لوړې زده کړې د ژبو او ادبیاتو پوهنځي کې د لیسانس تر کچې په کابل ولایت کې ترسره کړي دي. په مختلفو ویبپاڼو کې یې ژباړې او لنډې کیسې خپرې کړي. همدارنګه په مختلفو ویبپاڼو او مجلو کې د همکارې په توګه پاتې شوې ده. اجمل پسرلی لیکوال او ادب پوه دی. هغه د لیکوالۍ ترڅنګ ژباړې هم کوي او د لنډو کیسو د لیکلو یو عربي لارښود یې هم پښتو ژبې ته اړولی دی. اجمل پسرلی تر 8م ټولګي د کندوز ولایت په تجربوي لیسه کې زده کړې کړي او بیا یې د کابل له غازي لیسې څخه د 12م ټولګي سند اخیستی دی. له سعود پوهنتون څخه په عربي ادبیاتو کې ماستري لري. محمد زرین انځور 1956 میلادي کال کې زیږېدلی دی. په کابل پوهنتون کې یې له ژورنالیزم څخه لیسانس واخیست. په ادبیاتو کې یې ماستري او پی ایچ ډي اخیستی دي. څه موده د افغانستان د لیکوالو ټولنې د ادبي نقد مسؤل و. په وروستیو کې نږدې 9 کاله د افغانستان د ملي رادیو تلویزیون مشر و. د کیسو 7 مجموعې او د تحقیقي او تنقیدي آثارو په شمول یې شاوخوا 10 آثار چاپ شوي دي.